ক্রিকেট গড়ই কামো তো পাকিস্তান লোভ ডালে লিদে লিবি ন শাহিন আপনি তাই বা মুলিতে লাইবি আপনি দি সব স্থিরি মাসে মেহরবানি খুশাল দাফানিস্তান সরা মূল লোভ আদা লেখা তো বকে গিয়ে চিলি ওয়ার্ল্ড কাপ কি পাকিস্তান লোভ ডালা সঙ্গে বজালে দা শুরু কে খাওয়াল লাগ মুশকিল হয়ে গেছে মুং যে ইংল্যান্ড সে সিরিজ করে ও আগে না বাদ ওয়েস্ট ইন্ডিজ নাম পেলা ম্যাচ বাই করো তো লাগ মুশকিল আমার না বিয়া দালে কানো তকড়া তোপ দে ও মাশাআল্লাহ গড়ি মেহনত তো করো জমু টিম ও কাম ব্যাক আম ডে স্ট্রং ডে করো بس ویل کیږي وای چې دا د پاکستان د کرکټ خلک چې دی هغه یو کسي لومړی وزیر شو خو کرکټ لکه خطر روان دي دا څه خبره ده نه ما خیال داسې څه خبره هم نه ده ماشاءالله زموږ پرایم منسٹر هم د خسړې او موږ کرکټ نور په بره روان دي ډېر په هیل لیول روان دي یعنی څنګه چې سیاست روان دي کرکټ هم پسې ما غسې ده کنه سیاست هم پورته او کرکټ هم خطر ما خیال دا سیاست به تیخو ګو کرکټ ډېر مخ روان دي شاین ته نه د افغانستان سره مو لوبه ده اپریدی پختنی له پختون لوبډل سره لوبېږي ا لورور سره چې څوک د پهلوانې ډګر ته مخ کیشي او د بل چا په لوبډل کې می نو څه احساس وکړي نه ما افغانستان هم ښه ټیم دی موږ سره وام اپ میچ کې ډېر ښه لوبې کړې و او ډېر ښه ینګ ټیم دی ځکه چې ټول پکې نوې لکان دي نوې پول پکې روان دي ښه ایکسپیرینس لوبډل لوغاري لري او ډېر خوندور ټیم دی موږ سره خوند کې په دې سبا افغانستان لوبډل کې کوم لوبغاړی داسې دی چې ستا مینه په ډېره ماتیږي چې خوښیږي دي ما خو شروع نه مجیب سره ډېر ښه گپ شپ دی ځکه چې زه مجیب یو زیو انډر 19 شروع کړ بیا هغه افغانستان ټیم نه راغی بیا زم په مخ کال باندې پاکستان ټیم نه مجیب مې لږ څه ښه ملګری دی اکرام مې ښه ملګری اکرام چې اوس راغلی وکټ کیپر نو ټول مې پکې خمرګري نبی سره زه پېښور کې مې گیم کړو ګلبدین دې سره دا ټول زما خمرګري دي اس خبر په پښتونخوا کې خو حتمن نو ټول سره یو ځای لیدلې مو دي د ملګرو خبره دی وکړله حضرت زازی در ته په غیولو بکې لاس وخوره وغه لاس خوره ولې ډېر مشهور شو څه کیسه واغه نه دا خو دا گیم ټایم کې دا راځي ځکه چې گیم ټایم کې خو څوک هم دا نه لا روډ دی په کیسه دی گیم دی ځکه چې هغه کې دو ملکونو په منځ کې مقابلې هغه خالي گیم پیری زمونږ ګراوند پیری ګراوند بهر خپل گپ شپې زمونږ انډیا سره چې میچ یا چا سره کنه ټف ټیمونه زمونږ صرف ګراوند پیری ګراوند نه بهر خپل گپ شپې ستاسو یو لوبغاړی ویلی و چې افغانستان ورته هومره جدي لوبډاله ده سخته لوبډاله ده ورته لکه چې هندوستان ورته دی د ټول ټیم نظر ده نه نه بالکل نه دا سه بالکل څه خبر نشته انډیا یو ټف ټیم ده هغه بل یو لیول ده دا څه خبر نشته افغانستان هم ښه ټیم ده دا خبر نه ده خلو به کی ښه ټورنمنت اوسه پیل وکړو یو ښه گیم بوشي صاحب د افغانستان د لوبډلې او د پاکستان د لوبډلې مخکېنی سر کله چې تاسو نه لوبه وګټله هغه وخت څه احساس کېده تاسو د لوبډلې د لوبغاړو ته دا خو یو وام اپ میچ ځکه چې وام اپ میچ خو سر ویلیو نه لري څه هیسټري نه لري وام اپ میچ خو دا د سبا یو لوبه ده چې سبا ځکه چې هغه هیسټري لري فریشر شته نو ما خو سر فریشر بم نه ځکه چې هغه یو وام اپ میچ چې تیر شو ځکه چې هغه کې 15 کې 15 پلیران گیم کې هغه یو وام اپ میچ سبا به چې لخوا له خوندور میچ شي د پدی نړیوال جام کې کومې لوبډلې سختې وي چې تاسو ته یو څه ډار او خار درلوده نه د ډار خبر خو پکې بيخي نشته ځکه چې کرکټ ته کرکټ کې ته ډار شو یا مایند دی پکې هغه شو به خامخا ته میچ بیلې ار ټیم پوزېټیو پکاري مایند او ټول ختمونه دا نه ټول د کوم ورلد کپ ټیمونه ټول ټف ټیمونه یار یو خوندور پلیر لري او ټول ختمونه اپریده دې پښتونخوا لپاره د افغانستان لپاره د پښتنو لپاره کرکټ څومره مهم دی خپل لغه فن زو خپل خوخون کې بګوري جی بالکل ځکه چې زه ګورم کنه کلب ټي وی اپ مونږ تاسو خلک مونږ پر ډیر دي مونږ ګورو پکې چې ډیر پکې زموږ خلک نه یو خلک یو خلک یو خلک ځکه چې دا ناره باندې راځي لرو بر یو غنګ نه تاسو هغه نو بالکل دا یو خغه دی هغه لپاره یو لوبه راغلی ځکه چې دین خلک د خوشو هغه نه تی مازغي بالکل سایډ تی د نشو مو شونه دا یو خاص ساين دی چې کرکټ یو راوتل دی دوی ته زده کړی او مخکې راوځي دی فیلډ کې مخکې مې دا ونه وکړه چې سیاست او کرکټ جلا شي اند سپورت او سیاست جلا شي اند د پښتونخوا په ځینو مسایلو کې کله کله نظر ورکې ځینې پیخي چې کیږي ځینې قصې چې کیږي ولاګه خبره خپل وطن هم نه خبر خپل وطن خو ډیر خبرې خو په دې شنو کې زه انټرست نه ما خپل فوکس دی کرکټ او کوم ملک ته پاره شي سمره کړی شي
که افغانانو ته پښتنو ته یو میسج او یو پیغام ورکول غواړي نو څه به وایي؟ زما خو به دا پیغام وي ځکه چې زه ګورم که نه چې کله په افغانستان پاکستان مې چې که نه لکه خلک پکې دومره انوالو شي که نه چې هغه زړونو فیلینګس هغه په ډېر غلط انداز سره فیاخ کوي که نه د دواړو ملکونو ډېر په غلط انداز یاد کوي. که زه ګورم پاکستان والا هم شته زه دا نه وایم چې پاکستان هغه نشته هغوی هم افغانستانو یادوي او د افغانستان هغه هم پاکستان زه دا وایم چې دا یوه لوبه ده لوبې پرې پرېږدي دا پلیران دي دوی سپورټ کوي خپل ملک سپورټ کوي او د هغه دی فیلډ نه بیخي مطلب کنځلې منځلې پکې پرېږدي. راځه یو تو جدي پوښتنې به سره مطرح کړو هغه دا چې د افغانستان بالنګ ښه دی که بیټنګ یې ښه دی ستاسې د لوبډلې په پرتله باندې؟ ما په خیال هغوی بالنګ ښه دی بالنګ کې هم هغوی سپینه ټیک ښه دی ځکه چې مجیب او راشد ورلډ کلاس بالران دي ځکه چې مجیب چې وګورې تاسو هغه ډېر زبردست بالر دی ما په هغه سوچ باندې هغه یو نوی بالر دی دومره ینګ دی یو ځل یو دمی راغی او دومره سی اچیف کړ خپل ملک لپاره. او په راتلونکو لوبو کې څه تمې شته د افغانستان نه چې افغانستان څه ښه ځلېدلی شي؟ او انشاءالله امید دی چې ښه پرفارمنس وکړي ځکه چې اوس خو ګورو ټیم کې لږ ډېر غیر راغلی دي خو الله دې ورته خیر وکړي چې ښه پرفارمنس وکړي خپل ملک لپاره ځکه چې ملک لپاره هر څوک وایي چې ښه پرفارمنس وکړي. د هغې لوبډلې لپاره چې ته ورته لوبېږي یعنې منظور مې پاکستان لوبډله ده په دې ورلډ کپ کې د ګټې څومره چانس شته؟ مون خو 100% شور یو چې انشاءالله پرفارمنس به ښه کوو باقي الله په لاس کې ریزلټ چې هارو جیتي. ډېره مننه کوو.